السلام علیکم دوستانو. په نننۍ درس کې غواړو د پایتان د یو ډېرې مهمه موضوع یعنی لوپ په اړه زده کړه وکړو. خو مخکې له دې چې فار لوپ، وای لوپ یعنی د دې ډولونو ته ورشو، راځئ لومړی پوه شو چې لوپ څه شی دی، ولې استعمالیږي او زموږ په ورځني ژوند او ټکنالوژي کې کوم رول لري. تاسو پوهیږئ که لوپ نه وای نو ټیک ټاک، یوټیوب، فیسبوک، ویډیو گیمز او حتی چات جی پی ټي به هم په اوسني شکل وجود نه درلود، ځکه لوپ د پروګرامونو زړه ګڼل کیږي. اصلا لومړی راځو دغه لوپ پیژنو چې لوپ ولې او څه شی دی. تاسو دومره زده کړئ چې لوپ هغه پروسه ده، یوه پروسه ده چې یو کار بیا بیا او په اتومات ډول تکراروي. یعنی که یو کار یو ځل نه بلکې لاس، سل یا زر ځله ترسره کول غواړو نو لوپ څخه استفاده کوو. په حقیقي ژوند کې داسې یو مثال درکړم لکه که هره ورځ خپل کارونه وګورو نو موږ ژوند له لوپونو ډک دی. یعنې موږ ویده کیږو، بیا راپاڅیږو، کار کوو او بیرته ویده کیږو او بیا راپاڅیږو. دا پروسه هره ورځ تکراریږي. حتی زموږ د زړه ضربان او تنفس هم په دوامدار ډول تکراریږي. یعنی زموږ ژوند خپله یو ډول لوپ ده. که چیرې موږ تاسو ساعت ته وګورو، په ساعت کې ثانیې داسې حرکت کوي 1، 2، 3، 4 تر 9:50 پورې او بیا بیرته له صفر څخه پیل کیږي. همدا تکرار د لوپ یو ښه مثال دی. اصلا موږ تاسو پروګرامنګ لنګویج ته راځو که نه، پایتان ته، چې دلته ولې موږ تاسو لوپ استعمالوو. که چیرته موږ تاسو د یو ساده مثال څخه فرض وکړو، مطلب لکه پرنټ فنکشن کې یو څوک ته ووایي چې ته ماته هیلو ورډ یا هیلو ته دا مطلب زر ځله ماته ولیکه، نو ته مجبور یې بدون له لوپ څخه چې ته به په پرنټ فنکشن کې زر ځله څه لیکي، د هیلو میسیج لیکي. خو که چېرته ته لوپ استعمال کړې ته په یو لاین کې زر ځله ټول لیکلی شي. دا د لوپ ګټه ده. زموږ وخت، انرژي او کوډ اندازه کموي. اصلا د ګیمونه څه ډول کار کوي؟ کله چې موږ تاسو په ریل اگزامپل پوه شو نو موږ تاسو به لوپ خپله زده کړی وي. د ګیمونه دا ډول کار سره کوي. کله چې تاسو یوه لوبه اوپن کوئ، یعنی یو گیم اوپن کوئ، خلاصوئ، نو هغه گیم په یوه ثانیه کې لسګونه ځله د لوبغاړي حرکت، د دښمن حرکت او نور معلومات تازه کوي. دا ټول د لوپ په مرسته ترسره کیږي. له همدې امله دغه ګیمونه چې کوم دي دغه د لوپ پرته تقریبا ناممکن دي. راځئ سوشل میډیا ته، که چیرته سوشل میډیا ته وګورئ، کله چې ټیک ټاک، یوټیوب یا فیسبوک یا انسټاګرام دا خلاص کړئ نو اپلیکیشن په زرګونه پوسټونه یو ګوري او بیا هغه مناسب پوسټونه دا درته ښکاره کوي. همدا پروسه دغه د لوپ په مرسته ترسره کیږي. که موږ خو چات جی پی ټي هغه ورځ استعمالوو، تاسو به خامخا ورسره بلد یاستئ. ګورئ چات جی پی ټي هم د لوپ څخه استفاده کوي. کله چې چات جی پی ټي ځواب جوړوي، ټول ځواب په یو ځل نه لیکي بلکې یو لفظ یا یوه کلمه تولیدوي تر څو بشپړ ځواب جوړ شي. نو چات جی پی ټي هم د لوپونو څخه استفاده کوي. اوس راځو اصلا په پایتان کې څو ډوله لوپ لرو. پایتان کې صرف او صرف 2 ډوله مهم لوپونه لرو چې یو ته ویل کېږي فار لوپ او بل ته ویل کېږي وایل لوپ. فار لوپ یعنی کله چې د تکرار شمیر معلوم وي موږ د فار لوپ څخه استفاده کوو. لکه مثال درته وښیم، د اونۍ 7 ورځې، ګورئ شمیر معلوم شو 7 ورځې. یا په ټولګي کې 10 نفره ټارګټ کوئ، دا 10 نفر دا هم یعنی شمیر یې معلوم شو. خو وایل لوپ بیا د دې لږ خلاف ده. مطلب کله چې د تکرار شمیر معلوم نه وي، د څو ځله دغه لوپ ته تکرار کول غواړي، یو کار ته یوه کنډیشن پورې مربوط وي یا تر یو کنډیشن پورې دوام کوي. هغه کنډیشن تر څو چې ټرو نو لوپ به دوام کوي. کله چې فالس شو نو بیا لوپ مطلب سټاپ کیږي. نو دوستانو، لوپ یوازې د پایتان یوه موضوع نه ده بلکې د ټکنالوژۍ، ویډیو گیمز، سوشل میډیا او حتی زموږ د ورځني ژوند یوه مهمه برخه ده. په راتلونکو درسونو کې به فار لوپ،
وایل لوپ په عملي ډول زده کوو چې څنګه موږ تاسو په عمل کې دغه لوپ جوړولی شو، څنګه یې جوړ کړو او څنګه په یو اپلیکیشن یا پروجیکټ کې ترې په ریل ډول استفاده وکړو. که ویډیو مو ملګرو خوښه شوه نو هیله ده لایک یې کړئ، شیر یې کړئ او که چینل مو نه وي سبسکرایب کړی چینل هم در سره سبسکرایب کړئ. د خدای په امان ښه جاري.